بسم الله الرحمن الرحيم ملګرو نن تاسو په درون او قدرمن خدمت کې حاضر یو موږ سورځ مخکې د مسافر خان نن لګ ویډیو کلیو او بیا ما غدي ملګرو ته ځې په ځای لګلو د میډیا په ذریعہ او د فیسبوک په سترګو باندې تاسو ملګرو هغه کتلی و او د تاونه فلم موږ تاسو ته کلیو نو نن موږ دلته راغلی یو ملګری د کراچۍ نه د 10000 روپۍ د مسافر خان لپاره را لګری دي هغه ملګری هم دی نوٹ کې دا خبره د ځان سره چې موږ یو ته حواله کوو او تاسو ټول ته درخواست چې د سړي ډېر زیات حالات خراب دي ان شاء الله تعالی موږ د امیسه چلولم دی او تاسو ته به مې ځل درخواست کوم چې دې ملګرو سره تعاون وکړي نو دا غو ماشومان خو ان شاء الله هغه موږ بوتلی یتیم خاني ته دا دوه پاتې دي د دې د کور خدمت په ورانی کې نو دا به ان شاء الله بیا بوزو خو تاسو ته مې دا درخواست دی چې دې ملګرو سره تعاون وکړي الله دې تاسو قدر وکړي کوم ملګری چې دا تعاون کړي هغه ورته راورسېدو او هغه ملګری دا اراده کړي چې ان شاء الله تعالی آینده د پاره زماره طرف نه د هر میشتي با زه کوشش کوم چې 10000 روپۍ ورته حواله کوم چې ملګرو نورم رابطه کړي به بیا تاسو شیر کوم ان شاء الله نو مسافر خان لا ته خپل روپۍ حواله کو او دا غي لک تاسو هم کو چې هغه سوي ملګری شکریا ادا کړم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تاسو خیر او خیرات ده زه ټولو مرګرو شکریا ادا کوم د کراچۍ نه چې کوم مرګرو د کوم تاون مون سره کړل دا غو ډیره شکریا ادا کوم او ډیره کسانو مون سره نور تاون هم کړل دا غو سره د الله په ډیر خو کی او چا چې نه کړل دا غو سره د الله خو کی او زمون سره ډیر مددونه لکانو وکړه د قاری سره د الله خو کی چې دا غو چې نه مون لره شي مو جنکه مدرسې ته بوت لادار وس خو کی او زمون سره ډیر کوشش هم کوي او چا چې امداد مون سره کړل الله پاک دې سره ډیر نور مو کی ملګرو دې دا روپۍ موږ دې مسافر لا تاواله کوو هغه خوشمارلې نشي په خپل باندې نظر نشته دې خو موږ به ورته شمار کوو تاسو به وګورئ ان شاء الله تعالی مسافر لا دا 5000 دي 5000 نوټ دې دا شپږ او اته نه او دا دې لس دا لس روپۍ دي عملګری په دوا کې یاد ساتي الله دې تاسو ټول کتونکو قدر وکي بس